بسم الله الرحمن الرحیم. د مضارع بحث نن دا روانو چې کوم ځای کې به علامه د مضارع مفتوح وي او په کوم ځای کې به علامه د مضارع د نن دا به مضموم وي. نو دوا خبره مو وکړلې چې کله ماضی چار حرفي وا نو پای کې به علامه د مضارع مون مضموم وي او که علامه د مضارع ته دا سه حرفي وا یا پنځ حرفي وا یا چې حرفي وا نو بیا به علامه د مضارع مونږه مفتوح وي. د ثلاثي په صورت کې به ځکه وایو چې ثلاثي او بابونه کثیر الاستعمال او کثرت استعمال د قاعده خفت کوي لزکا او بلذات به مدار چې لکه ماضی اصل لا او مضارع چې دا فرع ده او د ماضی د ثلاثي اصل ده رباعي چې دا فرع ده او حرکت د فتحي چې دا اصل له حرکت د ضمیر چې دا فرع ده دا اصل ضرورت شي او پرې کله چې ماضی پنځ حرفي یا ماضی چه حرفي نو په دې صورت کې با منغا فعل مضارع لا علامت فتح ذکر کو چې په دې صورت کې په ماضی کې حروف سیوا دي او کثرت استعمال تقاضا خفت کوي یو به حروف سیوا دي داګه دوی نه پکې څه الله غره او جیو چې په زمرا شو داګه دوی نه په څه الله شي بیا مو لہذا دا حرفونه چې دي دا با بای کې با علامت مضارع مفتوح وځي وای کنه چې کله د فعل ماضی عین کلمه مکسور وي اے ماضی کله مکسور العین وي یا کله با حمزه وصلی کلمه په شروع کې حمزه وصلی راغلی وي یا با په شروع کې حمزه وصلی راغلی وي او هغه حمزه وصلی چې دا مکسور وي لکه استنصر او استخرج او اجتنبا یجتنبا کنه اجتنبا او استنصر او اجلودا نو په دې صورتونو کې په دې علامت مضارع باندې کسره راتلل د قبيله بنو خالد په نسبت باندې جایز قبيله بنو خالد والا په نسبت باندې دا جایز بنو اسد بنو خالد کې شرع اجیل کې ویل دا هی په نسبت باندې دا کسره ور کول علامت مضارع جایز دا علم يعلم لكنا نو یې يعلم تعلم يعلم ان يعلم وایي کسری دا جایز واشه دا شاندي استنصر يستنصر ده يستنصر تستنصر استنصر نستنصر دا ولون جایز واشه دا شاندي اجتنا ما يجتني بو ده یو يجتني بو تجتني بو تجتني بو اجتني بو نجتني بو دا ول جایز دا علام مجردو کې کله ماضي مکسور العين وي بدی دی ولې دا ذکر کړی دا چې پته ولګي چې لګي دا ماضي مکسور العين ده واښوي او درې همدوستی په صورت کې ځکه چې دا دلالت کوي په دې خبره باندې چې لګي دا همدوستی په اصل کې جنن سوا دا مکسور او دا باندې پوښتنه تاسو ها چې همدوستی په مکسور او با همدوستی مکسور کې دوه دلالت کوي دا علامت مضارع له تکرار کړل دا یستنصر خدا صرف یو قبیله بنو اسد ده داغي په باندې دا بعضی علماء کرام فرمایي چې لکه سفیان حضرات باندې فرمایي چې په دې کې پرې نور حروف باندې کسره راتلی شي او پرې یا باندې کسره نشي راتلی ځکه یا چې دا خفیف ده یا سره دا خفیف ده نو پرې یا ضعیف ده خفیف ده کمزوري ده نو پرې باندې دا حرکت درغلو توان نه لري او بیا کسره کو د سره باندې باندې شرط لري لہذا دا چې نو د حرکت لرلو په حرکت راغلو توان طاقت نه لري نو دا يعلم نشي ویل نشي استنصر نشي ویل نو يعلم تعلم ویل شي ويعلم جن نشي واشه ما قبيله بنو اسد ها باندې باندې پوښتنه تاسو ها دا باندې باندې پوښتنه بل نه خبره دا وښ ولا یو خبره دا وښ ولا کومه څه په کومه یو خبره دا وښ ولا چې لکه کلام مضارع چلن دا ماضی مقصود العين وي یا هغه بابونه چې بای کا هم دوستی په شروع کې راغلي وي او هم دوستی مقصود وي نو د بعض لغات یې د قبيله بنو اسد په نسبت باندې دي علامت مضارع را کسره ور بنون جایز لکه یا علم يعلم باندې دې يعلم تعلم او استنصر ده مثلا يستنصر وين دا جایز دا بعض علماء کرام په دې باندې بدلې کې بیا دا موږ د سره وایو چې دې نو کسر ورته وې موږ وردا فتح او د مور کو
دا کوم چې کسره ولا ورګي د پای کې هم باندې بیا نشي چاوي چې یار یا باندې کسره نشي راځي په نور باندې راځي پوښښ مې باندې هغه باندې پوښښ بل خبره ده چې دا حروف مضارعات باندې حروف مضارعات ته چې باندې باندې کسره راځي او باندې باندې ضمیر راځي دا حرکت لپاره دا حروف مضارعات دا اوري خاص کړل دي حرف مضارع دا او پردیش دي مطلب د کلمې خپل حروف نه دي مفاعل باندې ولې حرکت نه راځي راځي او کسره او په عین کلمې ونه راځي او په لام کلمې ونه راځي ویل دی باندې دا خبره ده چې حروف مضارعات دا دلیل لپاره شوی دی چې دا دلالت کوي په ماضی باندې په دې کې عین کلمې د سره مقصود ده لکه يعلم تعلم يعلم يعلم په دې کې دا حرکت چې ځای شوی دی په علامت مضارع باندې د دې وجه چې پته ولګي چې دې لا ماضی چې دا مقصود العين هذه سره مقصود العين یا د دې ماضی لري راغلی چې پای کوم نو چې دا مقصود راغلی او بل چې علامت مضارع لپاره څنګه دا شوی دی چې دا علامت مضارع د سره زائد دی سره زائد کبفا کلمه باندې راولي کبفا کلمه باندې حرکت راولي کبفا کلمه باندې بیا توالي اربع حرکات راځي وفق کبفا کلمه کسره ورکه ها دي تزيرابو به نو بیا کوم څه جوړه تزيرابو ازيرابو نزيرابو نو بیا سره حرکات په لبسره دي ان شاء الله ورستو را روان دي سره حرکات په لبسره راځي نه راوړي ول نه راوړي دی یو نه راوړي او که بیان کلمې له کسره ورکه نو بیا پته نه لګي دا د شوی چې يعلم تعلم اعلم نعلم دا څه نو بیا پته نه لګي چې دا سره به دې مو باندې او که سمع يسمع باندې دا سمع يسمع او پته په دې لګي د مضارع چې بری عین کلمه نه مفتوحه اي يعلم يعلمان يعلمون نو کله کسره بلی لام راشي په عین کلمه باندې راشي نو يعلم تعلم اعلم نو دا بیا پته لګي چې دا سره به دې مو باندې وکړه دا به پوښ او که بلام کلمه باندې دا راشي دا کسره بلام کلمه باندې راشي نو بلام کلمه باندې وګورئ مضارع اخر ته دا مورب وي نو کله بری وای جزم راځي کله به زبر راځي او جزم او زبر ولا ستاره بني عامل بني دی به پیش راځي نو کسره به د کوم تر راولي فعل باخر فعل باخر کسره نه راځي د دې وجنا دغه کسره راځول لپاره علامت مضارع ته نه متعین دي ولې پوښتنه تاسو ورته ها وګورئ تاسو وتكسر حروف المضارعه في بعض اللغات اذا كان ماضيه مكسور العين او مكسور الهمزه واذا علامه مضارعه حروف مضارعات ورته ملي حروف اتين تا او علامه مضارع ورته ملي او د کسره ورکولېږي د حروف مضارعات ته په بعض لغاتو کې ان قبيله بنو اسد په لغت کې اذا كان ماضيه مكسور العين او مكسور الهمزه چې کله لري ماضي مکسور العين وي ماضي مکسور العين وي او یا لري لکه عالمه يعلم باب ده ماضي مکسور العين ده او یا مکسور الهمزه مطلب دا چې په شروع کا همزه واستي راغلي هغه همزه واستي چې نه دا سوي مکسور وي لکه باب انفعال په شروع کې ان فطرا اجتنبا استنصر اجلوذ احمر وغيرها حتى تدل على كثرة الماضي ودا پدې حمزه وستي دا دغه باندې پدې علامه مضارع باندې کسره ولې راځي نو لاولي صورت له خدا باجمه علامه کې چې پته ولګي ته دې ماضي مکسور العين ده او بل صورت کې څنګه راځي د حمزه وستي چې پته ولګي چې دې په شروع کې حمزه وستي چې کوم ناغل نه مکسور ده غره هغه استنصر يستنصرون نه بلکې استنصر ده پوښښ به نه مانی لکه يعلم تعلم يعلم يعلم يستنصر تستنصر استنصر نستنصر وفي بعض اللغات لا تكسر الياء او بعض اللغات کې دادي چې بیا کلمه باندې با کسره نه راځي ولی لثقل الكسره على الياء الضعيف د دې وجه نه چې یا ضعیف ده او باندې باندې کسره تل د ثقيل دي لکه پوه شئ بیا و چې کسره راتلو لپاره علامت مضارع تا ولې معین کړی نه دا کسره چې انت په فاکل مول نه راولي په عین مول نه راولي په لام مول نه راولي تا کتاب نشته کریم الله ها دا به لاس کې رسول دي نه خبره شو وحينت حروف المضارعه
او متعین کړی شي دي حروف مضارعات للدلاله على كسره العين في الماضي دا خو مخکې شو چې د پای دلالت کوي په کسره د عین کلمه باندې ماضي دي لانها زائده دغه د علامت مضارع ته دا زائده او تصرف په زائد کلمه کې ډیر اولاده په نسبت اصلي کې تصرف په زائد باندې ډیر اولاده وکیل او چاویل دي چې انه يلزم بكسره الفاء توالي اربع حرکات چې په فاء کلمه باندې کسره راولو نو بیا با سلول حرکات باندې بصیر شي لکه يعلم دې دا بشي يعلمو تعلمو اعلمو نعلمو او سلول حرکات باندې بصیر راوځي سبب ان شاء الله وجه راشي لانه يلزم بكسره الفاء توالي اربع حركات وبكسره العين يلزم الالتباس بين يفعل ويفعل او که عین کلمه چې نه پرې باندې تا راوړي عین کلمه باندې کسره راوړي نو بیا پته نه لګي چې دا ضربه دې په باب د کلمه یعنی په باب واښوي وبكسره اللام يلزم ابطال الاعراب او کدا لام کلمه باندې ته کسره راوړي نو بدی باندې اعراب هغه محل اعراب باطلی چې ګوره لام کلمه چې نه دا محل اعراب ده اعراب ظاهری بدی باندې اعراب سبا چې کله لگا دی باندې حروف مناسبه راشي نسب به ظاهری کله به حروف جازمه راشي جزم به ظاهری او دلته کتاب لام کلمه باندې کسره راوستا نو بیا محل اعراب ته د پاتې نشو